cennet cennet. Da cennet cennet. Da cennet cennet vatan. Da cennet cennet. د کابل خروالی لوري د رحمان منی د ای برخي سړک د جوړولو چاري چې څمو د وړاندې پیل شوی وي په چټکی سره روان دي او تر دې دمه یې ډیر سلنه چاري مختتللی دي. د کابل خروالی د پروګرامونو پروژو د تنظیم ریاست د معلوماتو پر بنسټ دا سړک له کارتینو څخه پیل تر ستانګزی بولاکونو پورې 3300 متر اوږدواله یو 40 متر سور لري چې د بایسکل چلولو کرښو پلو لارو ګلدانونو او د یو معیاري سړک د نورو برخو په ګډون به په بنسټیزه توګه جوړ شي. دا کومه پروژه کې تاسو موږ وینئ د په کار اخته یو. دا پروژه په طول د 3.3 کیلومتره او په عرض د 40 متره سره ده چې تقریبا په دې کې په هیوادوال د بلاکو څخه تر چرای ستانګزی پورې دوه لاینې دي او له چرای هیوادوال نه تر سرکینو د کارتینو نه یو لاین ده. په دې کې موږ ورسره لرو دواړو خواته سایډ واکونه لرو د چرای هیوادوال نه تر چرای ستانګزی پورې چې د سایډ واک سره یو ساحه سبز ده او سره بایسکل وی ده او څنګه پیاده راو ده. یاد سړک د کابل ښار یو له مهمو سړکونو شمیرل کیږي چې چاري به تر راتلونکي یو کال پورې د کابل ښاروالۍ له بودیجې د 1.2 میلیون افغانیو په لګښت بشپړې شي. د دې سړک په جوړېدو سره به د سیمو اقتصادي ودې ته زمینه برابره شي او ورسره جوخت به ګڼ شمیر ټولنیزې او چاپېریالي اسانتیاوې رامنځته شي. Da janat janat vatan.